وای پاکستان زنده‌باد. نه تاسو را داسې وطن د پاره ځان قربانوئ چې پکې ټوله شپه ناست ځان ته ببوزي وهئ، بجلي هم پکې نشته. تاسو را داسې وطن د پاره ځان قربانوئ چې د هرې محکمې تالی د رشوت په کنجۍ کولاویږي. تاسو را داسې وطن د پاره ځان قربانوئ چې امیر ترین او غریب په ځمکه ننوتو. تاسو را داسې وطن د پاره ځان قربانوئ چې مثال په ځنګل کې د ښکار شوي مردارې دی، د مردارې چې ښکار خو یې زمرو کړی خو خورېږي دړان. پاکستان